Bismillahirrahmanirrahim. De tout le monde qui est grand, nous avons dit salam ou la rendez-vous. De salam ou la russa, non de Naham et Miesti, d'yar la somme tarif et de mon mazmoun physiologie là, ou en oise mon gosse c'est de hop physiologie là. Awal razu hop ta, hop tiste wilki. Hop, bar khilaf de coma, yona khabar halate. شخص هیشی او نور تنبوهات و مقابل کی جواب وی او بیر سره بیا داری مثلا که منګه دغه وځو یو کس په لاس فری خو زو یا غورتو کو راپورتا کی او حکومت کی بیا دا خبره ده نه ده حکومت کی د هیشی او نور تنبوهات مقابل کی کس جواب نه وی او نه را بیا داری د انسان ضرورت خوب ته د عمر په مختلفو دورو کی فرق کی مثلا نوی زیګیدری مان د اتلسونه شل ساعته خوب ته ضرورت لري و دې په حال کې ماشومان د دولسونه څوارلس ساعته خوب ته ضرورت لري ځوانان د وونه نه ساعته خوب ته ضرورت لري او زاړه د پنځونه اووه ساعته خوب ته ضرورت لري هر څومره چې عمر زیاتیږي خوب کمیږي او دا ځکه چې د عمر په تیریدو سره فعالیتونه کمیږي هر څومره چې فعالیت زیاتی هماغه مره خوب ته ضرورت هم زیاتی دلته یو پوښتنه پیدا کیږي چې نوي زیږیدلې ماشومان خو دومره کارونه نه کوي ولې دومره ډېر خوب ته ضرورت لري دا ځکه چې نوي زیږیدلو ماشومانو کې ټول امرونه لکه د لاسونو خوځول د پښو خوځول ژړا تیرودل او نور هغه فعالیتونه دي چې د دوی د ستړیوالي سبب کیږي نو همدا وجه ده چې خوب ته ضرورت هم پکې زیاتیږي کله چې یو کس د ویښوالي نه د خوب په طرف باندې لاړ شي یو شمېر فیزیولوژیک بدلونونه په کې رامنځته کیږي مثلا د پلازما حجم په کې لس فیصده کمیږي دا ولې کمیږي دې کس خو وینه چا ته نه ده ورکړي چې د پلازما حجم کم شي خو دا ځکه کمیږي چې د خوب په وخت کې په رګونو کې د وینې جریان کمیږي وینه رګونو کې ډېره راجمع کیږي هایدروستاتیک فشار لوړیږي مایع تویو داخل نه باندې وځي نو ځکه د پلازما په حجم کې کموالی راځي نور داسې نه ده چې دا بل پرته دغه وینه یا د پلازما تلې ده بل د زړه حرکات کمیږي ولې کمیږي ځکه کمیږي چې په د انساجو ضرورت اکسیجن او غذایی مواد ته کم دی د زړه کم حرکت کولی شي چې د انساجو ضرورت پوره کړي او دا چې په کوم میخانیکیت باندې کمیږي میخانیکیت دا چې د خوب په وخت کې د اتونومیک نروي سیستم فعالیتونه کمیږي او کله چې دا کم شي د زړه حرکت پکې راکمیږي بل د وینې فشار لوړی کمیږي دا هماغه حکمت دی پکې چې د وینې لږ فشار کولی شي د انساجو ضرورت پوره کړي او چې کله د اتونومیک نروي سیستم فعالیتونه کم شي نو د وینې فشار هم پکې په کمه اندازه باندې راکمیږي بل پکې تنفس تعداد کمیږي چې همدغه حکمت دی چې تنفس تعداد ځکه کمیږي چې د وجود ضرورت په لږ اکسیجن باندې پوره کیږي ځکه مصرف پکې کم دی نو همدا وجه ده چې د تنفس تعداد هم پکې کمیږي بل پکې د اتونومیک نروي سیستم فعالیتونه کمیږي همدارنګه د عضلاتو ټون پکې کمیږي ني جرک ریفلکس پکې د منځځي او بابینسکي سنت پکې مثبت ني جرک ریفلکس چې د یو ربړي تیږه ټک په واسطه باندې دغه زنګون ته ضربه وارده شي دا مخکې ځي نو دا کسه د خوب وخت کې د منځځي او بابینسکي سنت یو کسه ده که یو څوک د شا په تخته څملول شي قلم یا یو کلید
مخکې ځي خو شاته راځي. دا یوه کسه ده چې د خوب په وخت کې که مثبت شي نو دا کومه پاتالوژیک علامه نه ګڼل کېږي. بل تغییر فیزیولوژیک تغییر چې د خوب په وخت کې منځته راځي هغه د خولې وچوالی دی. د خولې افرازات د خوب په وخت کې کم وي خو د عظمي سیستم په نورو افرازاتو کې دومره ډېر کموالی منځته نه راځي. دا ولې نه راځي او ولې د خولې وچوالی پکې منځته راځي؟ دا ځکه چې د خولې د خولې د غدواتو لپاره د خوب په وخت کې تنبیه موجود نه وي او کله چې تنبیه موجود نه وي غدوات افرازات نه کوي. همدا وجه چې د خولې دغه افرازات پکې کمیږي او خوله پکې وچوي. خو د عظمي سیستم د نورو غدواتو د افرازاتو لپاره په عظمي سیستم کې غذایي مواد موجود وي چې همدغه غذایي مواد د عظمي سیستم د غدواتو لپاره تنبیه ده او د غدواتو په افراز کې زیاتوالی راوړي. خوب په دوه قسمه دی، یو سلیپ او بلې رپید آی مومنت سلیپ. سلو یو سلیپ هغه خوب دی چې دماغي موجی پکې لوی خوب کاره. دا خوب د سملاسولو په اول ساعت کې منځته راځي. دا خوب آرام او قناعت بخونکی خوب دی. کله چې د دې خوب نه کس خطوله او فکری برابري په دې خوب کې خوبونه نه لیدل کېږي او که چېرته پکې ولیدل شي نو د خوب نه د راپاڅېدو وروسته بیا دغه خوب کس ته ور په یاد نه وي. او د خوب مثونه چې مونږ تاسې په هغې باندې مخکې خبرې وکړې لکه د زړه حرکات پکې کمیږي، د وینې فشار پکې کمیږي، عکاسات پکې د منځه ځي، د عظمي سیستم افرازاتو کې منځته نه راځي، د خولې وچوالی پکې منځته راځي. دغه ټول په دې کې خوب کې موجود وي او دماغي موجې پکې لوی او په کرار وي. بل رپید آی مومنت سلیپ. رپید معنی تیز، آی معنی سترګې، مومنت معنی حرکت، معنی خوب. نو دا دې ته د چټکو حرکاتو سترګو د چټکو حرکاتو خوب هم ویل کېږي. په دې کې سودی خو سترګې رپیږي. دا خوب په زیاته اندازه په ځوانانو کې منځته راځي. د ځوانانو د خوب 50% تشکیلوي. په دې خوب کې خوبونه ډېر لیدل کېږي او په همدې ترتیب په دې خوب کې او د عضلاتو ټون پکې نسبت سلو یو سلیپ ته ډېر کمیږي. په دې خوب کې کله ناکله او د زړه حرکات دواړه لوړیږي. او دا ولې؟ دا ځکه چې په دې خوب کې خوبونه ډېر کېږي، کس په خوب کې مصروف کېږي، خوب کې د کس فعالیتونه زیاتېږي او هر څومره چې فعالیتونه زیات شي په همغه اندازه د ده لپاره د زړه کم حرکات او یا د وینې کم فشار کوي. نو ځکه د وینې فشار او د زړه حرکات هم لوړیږي. دا چې سلو یو سلیپ ولې په رپید آی مومنت سلیپ باندې بدلېږي، د دې خبرې اصل دلیل نه دی معلوم، خو دومره معلومه شوې ده چې په برین سټیم کې لوی اسیتایل کولین افرازونکي نیورونونه اسیتایل کولین افرازوي. دا د دماغ پورتنیو برخو ته انتشار کوي، هغه فعالوي او کله چې هغه فعال شو نو په رپید آی مومنت سلیپ باندې بدلېږي. د خوب په مسالتو کې دوه نظریې موجودې دي چې یو یې پیسیو تیوري ده او بله یې اکتیو تیوري ده. پیسیو تیوري وایي چې خوب هغه وخت منځته راځي چې کله په ریتیکولر اکټیویټیک سیستم کې نیورونونه د ورځې په اوږدوالي کې ستړي شي، غیر فعالیږي او خوب منځته راځي. اکټیو تیوري وایي چې دا خبره داسې نه ده، صحیح کوونکي په نتیجه کې منځته راځي. او هغه دا چې د خوب مرکزونه تنبیه کېږي، په ریتیکولر اکټیویټینګ سیستم کې نیورونونه نهي کېږي، د دماغ پورتنیو برخو ته نهي کوونکي سایلې لیږي، هغه نهي کېږي او بیا خوب منځته راځي. اکټیو تیوري د خپلې دې خبرې د ثبوت لپاره دلیل وړاندې کوي او هغه دا چې
که چې ته د دماغ رابطه د برین سټیم سره په پانس کې کته شي نو بیا به خوب رانه شي. دا د دې خبرې ثبوت دی چې رښتیا هم د لاندې نه پورته دایلیزي او منځته راځي. خوب دوه مرکزه لري چې یوې رافی سنتر او بلې لوکس شیرولیز افپانس. رافی مرکز د برین سټیم یا د میډولا او پانس په ښکتنۍ برخه او ټول هغه نیرونونه چې د دې مرکز نه راوتلي دي پورته خواته تلموس او هایپو تلموس او سیریبیلوم او د دماغ نورو برخو ته او ښکته خواته سپاینل کارډ له راځي. دا ټول نیرونونه شیرونی نفرازي او سیریتونین یو نیورو ترانسمیټر دی چې د خوب په منځته راوړو که موږ خوب ته فکر وکړو د غذا د خوراک نه وروسته وګرځي هغې علت هم همدغه سیرو چې د غذا د خوراک نه وروسته او خصوصا زیاتره د مایع غذا لکه د شمړو د خوراک نه وروسته دغه افرازات په هضمي سیستم کې زیاتېږي او بالاخره سبب کیږي. لوکا سیرولوز افان د رپید آی مومنت سلیپ مرکز دی. دا د رپید آی مومنت سلیپ د منځته راتلو سبب کیږي. که چېرته دغه دواړه مرکزونه د کومه سببه خراب شي یا تخریب شي نو بیا خوب منځته نه راځي. دا ولې؟ دا ځکه چې د برین سټیم نه د پورتنیو برخو ته نهي کوونکي سیارې نه ځي او خوب منځته نرازی. د خوب په منځته راتلو کې څو نور نیورو ترانسمیټرونه هم رول لري چې دا نیورو ترانسمیټرونه عبارت دي د میورامیل، نانو پیپتاید او دریم فاکتور څخه چې دا یو پروتین دی او پوره معلومات دی په لاس کې نشته. که چېرته موږ تاسې د داسې کسانو او یا د داسې حیواناتو د سیریبرو سپاینل فلوید د پلازما او د ادرار نه رابیل کړو چې هغه څو ورځې ویښ پاتې شوي او بیا د دماغ په درېیم بوتن کې پیچکاري کړو نو د خوب منځته راتلو سبب کیږي. دلته دوه خبرې پیدا کیږي. یو دا چې دغه مواد د داسې خلکو نه چې هغوی خوب کړي په اسانۍ سره نه رابیلیږي. دا موږ ته دا ثبوت راکوي چې دغه مواد د خوب دپاره په هغه کس کې مصرف شوي دي او بل دا چې د کومو کسانو نه موږ دا رابیل کړه او په بل کس کې پیچکاري کړې په هغه کې د خوب د منځته راتلو سبب شو. نو دا دواړه خبرې د دې ښکارندوی دي چې دغه مواد رښتیا هم د خوب په منځته راتلو کې رول لري. راځو دې ته چې څنګه کس اوده کیږي او څنګه کس بیرته رایخیږي. د خوب هغه وخت منځته راځي کله چې د خوب مرکزونه تنبیه شي، ریتیکولر اکټیویټینګ سیستم نیورونونه نهي شي، پورته خواته سیالي ځي، خوب منځته راځي. خو چې کله د ریتیکولر اکټیویټینګ سیستم نیورونونه د دغه کس په خوب باندې ستړی شي، د خوب د کله چې کس په خوب باندې ښه موړ شو د خوب د مرکزونو حساسیت د تنبیه په مقابل کې کم او د ریتیکولر اکټیویټینګ سیستم حساسیت د تنبیه په مقابل کې زیاتیږي، کس بیرته رایخیږي. په همدې ترتیب باندې کله خوب او کله ویښوالی منځته راځي. د دې نه وروسته راځو د خوب تشوشاتو ته. خوب که د یو طرف نه د انسان وجود له آرام ورکوي او سکون ورکوي، کله کله د بعضې تشوشاتو سره هم ملګري چې دا تشوشات عبارت دي د انسومنیا
هايبرسومنيا ناركوليبسي كاتيبليكسي نايتميريا خفصة نايتيرير يا بخوب كي بريدنا سام نام بوليزم يا بخوب كي غرزيدل او سليب اپنی ساندروم انسومنیا مانا بخوبی یو کس چې هغه په نرمال حالت کې اوه ساعته خوب ته ضرورت لري که چېرته دا یو یا دوه ساعته تر کم شي یا بیخي ورک شي دغه حالت ته انسومنیا ویل کېږي او زیاتره په سیستمیک ناروغیو کې او یا د الکولو او نورو مخدره دواګانو د مقرر استعمال په نتیجه کې رامنځته کېږي سیستمیک ناروغي دا معنی که سړی په اره سترګو کې نه کیسه پیدا شي که غوږونه خوب شي که بل شی وشي په یو ټولو کې خوب خرابیږي هایپرسومنیا ډېر خوب کس په نورمال حالت کې اوه ساعته خوب ته ضرورت لري که چېرته دا لس دولس ساعته اوږد شي دې ته هایپرسومنیا ویل کېږي چې زیاتره د هایپوتلموس په افاتو کې رامنځته کېږي میکسیډیما کې رامنځته کېږي انسیفالایټس کې رامنځته کېږي ډایبټس انسیپیډس کې رامنځته کېږي او په دماغي تومورونو کې رامنځته کېږي بلې نارکولیپسي ده نارکولیپسي د خوب یو بل تشوش دی چې ناڅاپه د خوب یو حمله په کس باندې راځي چې د کنټرول وړ نه وي څو دقیقې دوام کوي او بیا د هغې نه وروسته په ناڅاپي ډول بېرته ویښېدنه هم منځته راځي دا کار هم د هایپوتلموس په افاتو کې رامنځته کېږي بل تکلیف کاتیپلیکسي ده کله چې یو کس وږی شي یا د بل کوم سبب وویریږي او یا د بل کوم سببه هیجاني شي د هیجان په تعقیب نارکولیپسي منځته راتګ نو باندې یادیږي دې حالت کې کس شعور د منځه نه ځي روحن ستړی وي خو شعور پکې د منځه نه ځي بلې نایټ میردیا خفصه ده په دې حالت کې کس په خوب کې خطرناکه خوبونه ویني یو خطرناکه شی ورپسې کله برق نیولی ایوان ورپسې مار ورپسې کله یو بل مشکل سره اخته وي نو دغه حالت ته خفصه ویل کس داسې فکر کوي چې یو لوی پیټه ده په وجود باندې ایښودل شوی او د خوځېدو قابلیت نه لري دا کار هم زیاتره د دماغي تشوشاتو او د مخدره موادو د درک په تعقیب او یا د هضمي تشوشاتو د کبله رامنځته کېږي او بلې نایټریډ یا پهمانوکې ماشوم یو ناڅاپي د خوب نه په چغو باندې پاسي او بیا بېرته اوده کېږي او که سهار د خوب نه راپاسي نو بیا دغه مشکل ورته یاد او بلې سمنامبولیزم د شپې په خوب کې کینی په خپله بستره کې او کله کله ګرځي محیطي چاپېریال کې چکر وهي او بیا بېرته راځي او په خلاصو سترګو باندې بېرته سموي که سهار د کس نه پوښتنه وشي دغه حالت ورته یاد نه وي او بلې سلیپ اپنی سندروم دی چې دا کې په خوب کې د کس ساه بندېږي او زیاتره د تانسولینو د لویوالي د کبله رامنځته کېږي په چاغو خلکو کې رامنځته کېږي په میکسیډیما کې رامنځته کېږي د هوایي لارو په بندش کې رامنځته کېږي او کله که دغه عوامل د منځه لاړ شي د ښه والي سبب هم کېدای شي مریض پکې په لوړ اواز باندې خرېږي او کله چې د خوب نه راپاڅېږي سردردي لري او د محیطي چاپېریال سره یې علاقه خرابېږي د پلازما حجم نه کمیږي چې دا پلازما حجم کمیږي سړی وینه بل چاله ورکوي یا دوي دا خو د وینې خپله مایع برخه ده خو دا چې دلته کمیږي علت یې دا دی چې دلته د خوب په حالت کې د انساجو ضرورت اکسیجن او غذایي موادو ته کمیږي چې کله دا ضرورت کم شو نو دلته د وینې جریان په رګونو کې سستېږي د وینې جریان رګونو کې سستېږي ځکه چې کمیږي د وینې فشار راکمیږي دا ولې راکمیږي ځکه راکمیږي چې د تون کمیږي
نو چې کله دا کم شو سمپاتیک او پار سمپاتیک چې فعالیت کې چې کمواله راغی نو دلته د زړه حرکات هم کمیږي، فشار هم کمیږي، وینې په رګونو کې سستېږي. چې کله د وینې جریان په رګونو کې سست شو ډېره وینه رګونو کې راکېږي، راجمع شوه هایدروستاتیک فشار باندې وځي. کله کله سړی چې سترګې راپاڅېږي سبېږي دا سترګې پړسېدلي بعضې وخت کې. نو دا علت شی دی، علت یې همدغه ده چې مایا تاویوز و داخل نه باندې وځي. مونږ ځکه وایو چې د پلازما په حجم کې کموالی، پلازما دې ته مونږ تاسې هغه وخت وایو چې کله د رګونو په داخل کې رګونه باندې ووته بیا اکسترا سلولر فلوید دی. نو اکسترا سلولر فلوید خو ټوله پلازما اکسترا سلولر فلوید دی. نو ویل دا د پریډورال فلوید هم اکسترا سلولر فلوید دی، نو ټول فلوید دي. نو پلازما بل پرزه تللې نه ده، صرف بیافوته تېره شوې ده دا حجم کې کموالی راځي. او دا د اتونومیک نروي سیستم فعالیتونه خو مونږ مخکې ویل چې دا ده چې کله یو کس ودر شي نو د اتونومیک نروي سیستم فعالیتونه په همدې خاطر باندې کمیږي چې تنبوهات کمیږي. تنبوهات چې نه وي ځکه په فعالیت کې هم کموالی راځي. بله.